Hello everyone, this is the Asylum I-589 workshop, step by step. سلام ملګرو دا د امریکای د کډوالۍ فورم یا د اسایلم فورم I-589 ورکشاپ ده چې قدم په قدم ورځو. The team members on this for English is Brother Michael Sharon. For DARI, it's Mr. Ahmad Farid Nouri. For PASHTO, Mr. Ahmad Shah Aryan. This was created by Brother Michael with assistance from the other Fort McCoy, OAW, USCCB legal clinic staff, and volunteers. They include Sahar Taman, Lindsay King, Allison Tabor, Amy Cratch, Brother Michael Sharon, as well as a multitude of volunteer immigration attorneys. امونږ ټیم درې کسانو چې دا ویډیو ډکوي په انګلیسي کې امونږ ورور مایکل شیرن، په دري کې امونږ ورور احمد فرید نوري او پښتو کې زه په خپله احمد شاه آریان یم. دا ویډیو او دا ټول مسایل جوړ شوی و د مایکل شیرن په همکارۍ سره او په دې برخه کې له موږ سره همکاري نور کړی هغه ټول موږ ولنټیران او رضاکارانان چې کارونه کړي موږ سره په لیګل کلینیک کې او موږ کارمندان چې په لیګل کلینیک کې وظیفه لري هغوی نومونه تاسو اخلم لکه سحر تمان، لینسی کینګ، الیسن ټیبر، ایمی کراچ، مایکل شیرن او نور موږ همکاران چې دلته د رضاکارانه په توګه په لیګل کلینیک کې کار کوي. Welcome to the United States of America. We're happy you are here. Inshallah, you will be a legal permanent resident soon. The fact that you are here watching this I-589 Asylum workshop video means you are well on your way. امریکای متحده ایالتونو ته ښه راغلاست. موږ ډیر خوشحاله یو چې تاسو دلته موږ سره یاستئ. انشاءالله تاسو به ډیر زر د امریکای پرمننت ریزیډنس چې ورته دایمي اقامت وایو یا گرین کارت هولډر وایو کېږي. همدا فارم چې I-589 ده د اسایلم ورکشاپ ده. که تاسو ګورئ نو تاسو په صحیح لاره روان یاستئ. دغه ویډیو په کتو سره تاسو به ډیر شیان زده کوئ. If you're interested, you can watch these introduction videos that were made by the State Department. They're in English, DARI, and PASHTO. که تاسو غواړئ چې نور هم ویډیوګان په دې باره کې وګورئ تاسو کولی شئ چې لینکو ته په د انګلیسي ویډیوګانو لپاره دا لینک او د دري ویډیوګانو لپاره لاندنی لینک او د پښتو د ویډیوګانو لپاره هم دا بل لینک وګورئ. This workshop includes an introduction, part A, which is the form part, where we'll talk about you, your family, and your background. Parts B and C involve the declaration or the statement. Part D, we return to the form. And Part E is about preparers and the copies that you need to make. په دې ورکشاپ کې موږ څو شیان په نظر کې نیسو. په پارت A کې په فارم باندې کار کوو چې په فارم کې د تاسو فیملی او د تاسو د بیکګراوند لپاره سوالونه دي. پارت B او C ډیکلریشن ده چې ډیکلریشن یعنی تاسو هغه کیسه چې تاسو کوم کیسه په افغانستان کې لري یا کوم مشکلاتو لپاره تاسو امریکا ته راغلی یاستئ نو تاسو په سټوري باندې کار کوو. په پارت ډي کې بیرته راګرځو فارم ته د فارم هغه پاتې برخه تکمیلو او پارت ای کې موږ تاسو د هغه اسنادونو چې لرو دغه کاپي او د هغه کس چې کوم تاسو فورم راکړي دغه لپاره معلومات پکې اضافه کوو. We do not intend to help you complete the entire application at this time. We are not representing you as your attorney or your accredited rep. We are providing information that we have to the best of our knowledge. Laws and policies may change. دا خبره په ذهن کې ولرئ دوستانو چې موږ ویډیو چې ده تاسو لپاره یو حقوقي مشوره نه ده. که تاسو غواړئ چې اسایلم فارم یا کډوالۍ فارم ډک کړئ نو تاسو کولی شئ چې یو حقوقي
وکیل سره وګورئ او یا هم نور جاتو ویډیوګانو پسې سرچ وکړئ یا زیات معلوماتو پسې سرچ وکړئ ولې په دې چې قوانین هر کله چینجېږي. Who should be at this workshop? Anyone who has the asylum option because they do not have other pathways to permanent residency or green card status. However, if you think you have another pathway, for example SIV, you should also start your asylum application because you may be refused SIV. سوال دا ده چې کوم څوک باید اسایلم فارم ډک کړي او یا کوم څوک باید دا ورکشاپ وګوري. هغه کسان چې هغوی غواړي د کډوالۍ فارم یا اسایلم فارم ډک کړي چې بل اخره دا یو لار ده چې تاسو گرین کارت اخلي ان شاء الله دلته. ګرچن هغه کسان چې هغوی ایسایوي لري یا سبل لار لري هغوی هم کوي چې اسایلم ډک کړي. خو اسایلم صرف هغه کسانو لپاره ده چې هغوی سره مشکلات سره پیښ شوي یا هم که ایسایوي لري کولی شي چې اسایلم ته اپلای وکړي. You must submit your application within 1 year from your date of entry into the United States. Most of you, this was late August or early September. Add reminders on your phone so as not to miss the deadline. If you are applying after the 1 year, you will need to explain why, which will be very challenging. و سوال دا ده چې کله د اسایلم لپاره اپلای وکړو. د اسایلم لپاره تاسو مخکې له دې نه چې یو کالم پوره شي په امریکا کې تاسو باید اپلای وکړئ. موږ او تاسو انډیوالان ورونو او خویندو اکثرا په اگست یا سپتمبر کې 2021 کال کې امریکا ته نه سوي دي. دوی باید مخکې له دې نه چې بل اگست په 2022 کې یا سپتمبر راشي خپل ټول اسنادونه تکمیل او USCIS افیس ته ولېږي. تاسو خپل ټلیفونونو کې تاریخ هر کله چک کوئ سي او که تاسو د یو کال نه بعد دا فرم ډکوئ نو هلته تاسو باید تشریحات پکې ورکړئ چې ولې تاسو باندې دا ناوخته سو یو کال نه زیات تیر شو. نو تاسو کېدای شي مشکلات سره به مخامخ سئ. The purpose of this workshop is to get you started, but not finished on this application. We are only doing a first draft. You will learn what information is needed. If you do not have the information, you can start collecting the information, such as employment history and schools attended. د ورکشاپ اصلي هدف څه ده؟ د ورکشاپ اصلي هدف فقط شروع کول ده. پیل ده. که تاسو غواړئ چې خپل اپلیکیشن شروع کړئ همدا اوس شروع کړئ. دا ورکشاپ صرف یو ډرافت یا صرف یو خامه کار ده. که تاسو غواړئ چې خپل اسایلم فارم خلاص کړئ نو تاسو کولی شئ چې اضافه معلومات هم ترلاسه کړئ او تاسو کولی شئ چې خپل د وظیفې د مکتب د پوهنتون او نورو ځایونو کې چې تاسو کار کړی وو او د هغوی تاریخ موقعیت او معلومات د هغه په باره کې ترلاسه کړئ او په دې فورم کې ډکې کړئ او په دې فورم کې واچوئ. You will need to get legal assistance. Find an attorney or an accredited immigration representative once you get to your new home. You can hire one, find one who charges discounted fees, or even one that will not charge you. Your resettlement agency is required to help you find legal help. تاسو باید یو وکیل ونیسئ یا یو قانوني کس چې د تاسو نمایندګي وکړي. تاسو کولی شئ چې وکیل او یا قانوني نماینده هر چېرته پیدا کړئ. تاسو ریسیټلمنټ ایجنسي یا هغه ایجنسي چې تاسو د ژوند د چارو د تنظیمولو امور په غاړه لري هغه ضرور ده چې تاسو ته باید یو وکیل پیدا کړئ. که هغه وکیل پیسې غواړي یعنی تاسو هایر کوئ او که فری ده نو یو وکیل باید تاسو ته د اسایلم په بخش کومک وکړي. We will go through the form page by page to make sure you all understand what these questions are asking
and especially how to answer them. اوس موږ تاسو زو فارم ته فارم کې ورق په ورق یا صفحه په صفحه کار کوو او که تاسو بیا لا زیات معلومات اړتیا لرئ کولای شئ چې نور ویډیوګانې هم وګورئ. The I-589 is for claiming asylum. Asylum is a protection granted to foreign nationals already in the United States who meet the international law definition of a refugee. The United Nations defines a refugee as a person who is unable or unwilling to return to his or her home country and cannot obtain protection in that country due to past persecution or a well-founded fear of being persecuted in the future on account of race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. د کډوالۍ فورم څوک ډکوای شي یا د I-589 فورم څوک ډکوای شي؟ هغه کسان چې هغوی د امریکې په خاوره کې اوسیږي او په خپل وطن کې له مشکلات سره مخامخ دي د ملګرو ملتونو له تعریف سره سم دوی باید دلته د اسایلم فارم ډک کړي او دلته په فارم کې دوی باید تشریح کړي چې ولې په خپل وطن کې څه مشکلات سره مخ وو یا که دوی بیرته خپل وطن ته لاړ شي څه مشکل سره مخېږي. مشکلات ډیر زیات دي. تاسو کولای شئ لکه فرض مثال د قومیت، د دین، د مذهب یا د یو خاص حزب سره تړون یا تاسو د political opinion یا سیاسی نظریاتو مسله یې چې تاسو سیاسی مشکل لري له سیستم سره یا له دولت سره دا کېدای شي تاسو ته په دغه کیسو باندې اسایلم ډکیږي. که تاسو دغه مشکلات لري نو تاسو کولای شئ چې اسایلم ډکئ. You might have a double-sided form because people wanted to save paper. However, a final application must be written in English and one-sided. The final form must be typed or written in black ink. دا د کډوالۍ فورم یا 589 فورم موږ تاسو دلته په کیم کې یا بل چیرته چې کار پې کوو په دواړو شاوخوا کې لیکل شوی او هغه تمرین پې کوو. خو کله چې تاسو دا فارم د USCIS آفیس ته لیږئ دا باید یو خواهی حتما باید سپینی یعنی ون ساید باید یو طرف باید چاپ شوی بل طرف باید سپینی او په انګلیسي باندې انګلیسي نه بغیر کومه بل ژبه باید پکې نه وي. او همچنان که تاسو کمپیوټر لرئ او کولی شئ چې دا ټایپ کړئ دا فارم ډیره ښه خبره ده. که کمپیوټر نه لرئ نو تاسو باید په تور قلم سره دا فارم ډک کړئ. Here is a link to the DARI and PASHTO versions of the form. Use these translations to help you fill out the English application. Do not submit these translations as your actual application. که ځینې دوستان چې هغوی په انګلیسي باندې نه پوهیږي او غواړي چې دا فارم په پښتو یا په فارسي کې ترلاسه کړي تاسو دغه لینک ته لاړ شئ او فارم ترجمه شوی فارم ډاونلوډ کړئ. نو ځان ښه پې پوه کړئ. خو دا ترجمه شوی فارم هیڅکله USCIS آفیس ته مه لیږئ. چې USCIS آفیس ته لیږئ حتما باید هغه انګلیسي. You need one form per family. However, we encourage both spouses, the husband and the wife, to both apply as principal applicant and list the other spouse plus all the children. This way you will have 2 chances at asylum, not 1. Also, women may get asylum in the US more easily than men because of the Taliban's views about women. تاسو څو فورمونو ته ضرورت لرئ؟ د هر فامیل پر سر یو فارم ضرورت ده. او که تاسو خپل کډې سره دلته راغلی یاستئ یا خپل ښځې سره دلته راغلی یاستئ نو دا تاسو ته ښه ده چې یو فارم په خپله او یو فارم تاسو ښځه واچوي. یا که ښځه راغلی خپل میډې سره دلته بیا هم کولی شي چې یو فارم د ښځې
چې په هغه کې خاوند او ماشومان سته، یو بل علیده فارم د خاوند لپاره چې په هغه کې د خاوند ښځه او ماشومان ټول پکې په فارم کې شامل دي واچوي. نو دوه ځانې بیل فارمونه تاسو واچوي، ولې په دې چې په دې باندې هر څوک پوهیږي چې په افغانستان کې طالبان چې دي د ښځو د مفکورو سره مخالف دي. نو هغه لپاره د ښځې د کډوالۍ فارم د قبول کېدلو چانس زیات دی. Use the latest version of the form. The forms are created by the USCIS, U.S. Citizenship and Immigration Services. This is the government agency you will be in contact with throughout your immigration process. The current form is dated August 25th, 2020, and expires on July 31st, 2022. When ready to submit your final document, get the latest version from the USCIS website at this link. If you do not, your application will be rejected. همیشه اپډیټ فارم باید تاسو استعمال کړئ، یعنی نوې فارم باید تاسو استعمال کړئ. که تاسو غواړئ چې د کډوالۍ فارم یا د اسایلم فارم ډکې کړئ، نو تاسو حتما به د فارم د لینک نه چې موږ تاسو ته لاندې دلته لیکلی نو لینک ته لاړ شئ او اپډیټ یې هغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. یو د USCIS اداره یا د امریکا د کډوالۍ او د تابعیت اداره هغه اداره ده چې تاسو په ټول د کډوالۍ په پروسه کې ورسره ګډون لرئ. نو هر چیرته تر دې چې تاسو سیټیزنشپ ترلاسه کوئ، نو تاسو به د USCIS اداره سره په تماس اوسئ. کوم فارم چې همدا اوس په سایټ کې سته هغه په اګست 25 2020 کې جوړ شوی او په 9 میاشتې 1 تاریخ په 2022 باندې ختمیږي. خو تاسو هم همیشه که کله فارم ډکوئ نو اپډیټ فارم له دغه ویب سایټ نه ډاونلوډ کړئ، کنه تاسو اپلیکیشن به ریجیکټ کیږي. Update the USCIS of your address changes. Remember, you must notify the USCIS of any address change so you will receive any letter USCIS sends to you. You can get the form AR11 at this link. Make sure you change your address generally with the USCIS and change your address for this specific form. تاسو همیشه په امریکا کې چې اوسېږئ نو خپل ادرس باید تر دې چې تاسو پاسپورت اخلئ نو خپل ادرس به همیشه د یو فارم ده چې د AR11 په نامه ده یا AR11 په نامه ده، نو د هغه فارم باید ډکې کړئ. که تاسو خپل ادرس چینجوئ، یو ځای نه بل ځای ته انتقالیږي، کور یا د ژوند محل هم تبدیلیږي، نو دا فارم باید ډکې کړئ. دا فارم له دغه ویب سایټ نه یا دغه لینک نه تاسو ډاونلوډولی شئ. نو دا فارم باید تاسو چې هر کله ادرس هم چینجیږي یا کور هم یو ځای نه بل ځای ته ځي، د 10 ورځو په ترڅ کې باید USCIS افیس ته اطلاع ورکړئ. ولې که تاسو اطلاع ورنه کړئ نو کېدای شي USCIS داسې اسناد به سند کړي تاسو هغه مخکنی ادرس ته چې تاسو به هغه اسناد ترلاسه کولی نه شئ یا اسناد هم ورک کېږي بیا. Be honest. Lying, even the most inconsequential lie, can hurt your case. تاسو باید ډیر honest اوسئ. honest یعنی تاسو باید ټول خبرې حقیقت وي. که تاسو ځینې خبرې هم غلطې وي نو کېدای شي چې هغه د تاسو په کیس باندې سخته مشکل راپېښ کړي. Alright, now we'll talk about the form itself. If you see at the top of the form, the first thing it asks you is about the Convention Against Torture. We ask you to talk with your attorney about checking this box. The UN does not allow travel under the Convention Against Torture, but the US Congress does. Talk with your attorney about your travel plans for the future. اوس به راځو فارم ته. د فارم په اوله بخش کې هلته یو چک باکس ده د کنونشنل اگینست تارچر په نامه. نو تاسو که فارم کې
اوله ګزینه تاسو دا باید چک کوي کان چک کوي خپل د مهاجرتي وکیل سره په دې حق لا وغږیږي که هغوی تاسو مشوره درکړه نو تاسو هغه چک باکس کوي کنه هغه چک باکس مکوئ. Part 1 is about you and all of your information. Part A یا د A برخه تاسو لپاره ده او ټول هغه معلومات چې تاسو مربوط کیږي. Your alien registration number is very important. Everyone has one. You and all of your family members. Memorize it. It will be with you for the rest of your life. Your A number is on your EAD card as the USCIS number or your work permit receipt on the top right side above your name. اول بخش کې په پارت A1 کې او نمبر 1 کې تاسو نه د ایلین رجستریشن نمبر غواړي. ایلین رجستریشن نمبر هغه نمبر ده چې د USCIS لخوا تاسو ته ایشو کیږي او دا به تاسو په ورک پرمټ یا د کار اجازه نامه باندې لیکل شوی. You'll see the USCIS is in this circle. Okay. تاسو دلته لیدلی سي په دې ورک پرمټ کې دا د ورک پرمټ یو مثال ده چې دلته په هغه سرکل کې یا په هغه دایره کې لیکل شوی دی چې USCIS نمبر نو دغه نمبر ده. And your A number is here on the EAD receipt. او همچنان هغه په ورک پرمټ کې تاسو ته وښودو چې چیرته ده خو که تاسو د ورک پرمټ هغه ریسیټ یا یو رسید چې موږ تاسو ورق راکړي چې موږ د بایومټریک ورق په نامه د پیژنو نو تاسو خپل A نمبر له دغه ځای نه اخیستی سئ. Question 2 is about your social security number. When you applied for your EAD, you also applied for a social security number. Many of you probably have not received this. Maybe you have. If you have not, keep the space blank and make a reminder to complete it when you get to your new home. دویمه نمبر باندې سوشل سکیورټي نمبر ده. سوشل سکیورټي نمبر یا SSN هغه نمبر ده چې تاسو ته چې کله د کار د اجازه نامه لپاره اپلای شوی وو نو هغه لپاره هم تاسو ته په بیس ان نه کې اپلای شوی وو نو تاسو که خپل سوشل سکیورټي نمبر هم ترلاسه کړئ هغه دلته ولیکئ که تر اوسه هم ترلاسه کړی نه نو دا ځای خالی پرېږدئ. Number 3 asks about the USCIS online account number. Most of you have not signed up for this. If not, keep it blank and make a reminder to complete it later. نمبر 3 دلته د USCIS آنلاین اکاونټ نمبر ده. دا هغه نمبر ده چې اکثرا خلک نه لري. که تاسو هم دا نمبر نه لرئ تاسو دا ځای خالی پرېږدئ او که غواړئ چې دا ډکې کړئ نو لاړ شئ USCIS ویب سایټ ته او تاسو کولی شئ خپل آنلاین اکاونټ نمبر هلته جوړ کړئ که نه تر اوسه هم جوړ کړی نه دا ځای هم خالی پرېږدئ. NA means not applicable. Use NA in every box where you do not have information or unknown if you do not know. When questions do not apply to your situation, you should write NA. However, if the question does apply and you are unable to answer, write unknown. N/A یا not applicable څه شی ده؟ په اکثرا فورمو کې چې هغه قسمت چې تاسو لپاره نه ده یا فرض مثال په تاسو باندې اپلای کیږي نه نو تاسو هلته N/A لیکئ یعنی چې not applicable یعنی دا د ما مربوط نه کیږي فرض مثال او ګرچند فرض مثال داسې ځایونه راځي چې تاسو سوال له تاسو نه پوښتنه کوي او تاسو په سوال باندې نه پوهیږئ نو تاسو دلته د N/A پر ځای بیا unknown ولیکئ. unknown په دې مطلب چې زه تر اوسه په سوال باندې نه پوهیږم او یا معلومات را سره نشته. People often get confused about the order of their name because not all cultures and countries put the name in the same order as the United States. نومونه هم یو مشکل لري. په اکثر ممالکو کې نومونه په یو طریقه لیکل کیږي
په ځینې ممالکو کې نومونه په بله طریقه لیکل کېږي. فرض مثال په افغانستان کې مونږ نوم لرو او تخلص لرو، خو په امریکا کې بیا نوم، تخلص او وسطي نوم هم پکې شته. Your Afghan passport has your last name or your surname, and then it has your first name or your given name. تاسو په افغانستان پاسپورت کې تاسو څو شیان لرئ؟ یو لاست نیم یا سر نیم ده، او بل یو فرست نیم یا ګیون نیم ده. صرف دوه شیان. Your tazkira دا تاسو د افغانستان تذکره ده د لومړنۍ مخې. on the back has your first name in regular letters and your surname or last name in all capital letters. په شاتنۍ برخه کې اول تاسو د تذکره نمبر، بیا ورپسې لاندې تاسو نوم او تاسو تخلص. خو تاسو تخلص به همیشه په کاپیټل لیټر یا په د انګلیسي په غټو حروفو باندې لیکل شوی. You can also find your name on your EAD receipt. تاسو هم کولای شئ چې خپل نوم خپل د بایومټریک د ورقونه ترلاسه کړئ دلته. And on your EAD card. او هم چنان تاسو کولای شئ چې خپل نوم خپل د EAD کارت نه ترلاسه کړئ. This form asks for your last name first, then your first name, then your middle name. Watch out, other forms may be different. Make sure you know what's being asked. په دې فورم کې درې شان له تاسو نه پوښتنه کوي چې تخلص، نوم او وسطي نوم ده. په ځینو فورمو کې به تفاوت ولري، خو په دې فورم کې موږ هم دغه درې کټګوري شان لرو چې تخلص، نوم او وسطي نوم ده. You could have one last name like Amiri, or a double last name like Suleiman Keel, or a triple last name like Javad Ibrahim Keel. You could have one first name like Malik, or you could have a double first name. For a man, Muhammad Aziz. For a woman, Bibi Khurshid. د نمونه په برخه کې اول راځو تخلص ته. په تخلص کې تاسو امکان لري چې یو تخلص ولرئ، لکه امیری. ځینې وخت موږ تاسو تخلصونه لکه دوه کلمونه جوړ شوي، لکه سلیمان خیل یا جواد ابراهیم خیل، چې درې دانې کلمې دلته لکه جواد، ابراهیم او خیل. مشکل نشته. نو دا ټول یو وي، دوه یا درې تاسو په تخلص کې شمیرل کیږي. په فرست نیم یا اول نوم باندې تاسو چې کوم نوم چې اصلي نوم ده، که تاسو یو نومي فرض مثال لکه مالک یو کلمه ده، دا هم صحیح ده. او موږ داسې خلک هم لرو چې هغوی دوه یا درې کلمې دي د دوی نومونه، لکه فرض مثال که محمد عزیز ده چې دوه کلمې دي، یو محمد بل عزیز، خو دواړه د نوم لپاره استعمالیږي، یعنی اولنی نوم ده. لکه بیبي خورشید، دا هم یو ښځه ده چې دا نومي ده. بیبي او خورشید دواړه سره یو ځای نومي ده، داسې نه ده چې یو نوم ده یو تخلص، نه، دواړه سره یو ځای نومي ده. In the US, middle names are not used widely. When asked, you usually just enter your middle initial. For instance, Malik Youssef Amiri or Malik Y. Amiri. میډل نیم په امریکا کې هم ځینې یو شی ده چې اکثرا استعمالیږي نه، خو که تاسو داسې نوم لرئ لکه مالک یوسف امیری، نو تاسو کولی شئ چې مالک د یوسف پر ځای صرف وای او خپل تخلص بیا ولیکئ، چې وای د وسطي نوم په حق دلته استعمالیږي. There's sometimes where you'll want to make sure that you use a double name. For instance, if you have two sons, one named Ali Akbar and one named Ali Asghar, if you call them only by their first name alone, they will both be known as Ali.
But if you use a double name, they will be known by you'll be able to differentiate between the two. تاسو که داسې وخت کې هم راځي چې ځینې اطفال یا ځینې تاسو ماشومانې چې نومونه دې سره نږدې دي لکه علي اکبر سربري او علي اصغر سربري نو که تاسو صرف په اولنۍ قسمت چې علي ده غږ وکړئ نو کېدای شي دواړه به تاسو ځواب درکړي نو ښه ده چې بیا مکمل نوم یې ورته واخلئ چې علي اکبر یا علي اصغر. Married names and aliases. If you have used other names, including special family names, you can list them here. If not, just put NA. Married نوم یا هغه نومونه چې بعد له واده نه په تاسو باندې راځي. اکثرا په افغانستان کې هغه خلک یا هغه ښځې چې واده کوي هغوی خپل تخلصونو ته تغییر ورکوي. که تاسو یوه ښځه یاستئ چې مخکې تخلص هم بل څه شی و اوس د واده نه بعد بل تخلص لرئ نو هغه تخلص هم دلته ولیکئ. که نه که تخلص هم هغه سابقه تخلص یا نوم هم هغه سابقه نوم چې تبدیل کړی نه نو تاسو باید بیا په الیاس کې n/a ولیکئ یعنی چې بل نوم نه لرم دغه نوم نه بغیر. Your street address is an official physical address. It can only be written one way. You want to memorize it. تاسو د سړک ادرس یا تاسو د اوسیدونکو د ځای ادرس دا هغه ادرس ده چې تاسو باید په ذهن کې همیشه ولرئ. لکه فرض مثال ته مثال امر کړئ چې کریم عبدالجبار 346 ماسترد سټریټ چټک ویسکانسن او دا کوډ ده چې دا باید تاسو په ذهن کې ولرئ. هر چیرته که اوسېږئ نو خپل ادرس هم یاد کړئ. Sometimes an address is only a mailing address, but not your physical address. For instance, another additional address, or more commonly, a post office box. ځینې وختونه هم داسې راځي چې تاسو خپل صرف میلینګ ادرس لرئ او میلینګ ادرس پکې استعمالوئ د فزیکي ادرس نه لرئ هغه هم صحیح ده مشکل نه لري. او ځینې وخت هم داسې کېږي چې تاسو صرف پوسټ باکس آفیس لرئ نو هغه هم مشکل نه لري. که تاسو خپل د کور یا میلینګ ادرس نه اچوئ او صرف د پوسټ باکس نمبر ادرس اچوئ نو هغه هم صحیح ده مشکل نه لري. In care of is only used when you are sending to an address where another person lives, who will receive your mail on your behalf. They will not open it because you are the recipient. In care of چې لیکل شوی ده په فارم کې دا هغه وخت استعمالیږي چې تاسو غواړئ تاسو میلونه بل چیرته لرسي. تاسو په خپل میلونه ریسیو کوئ نه سي په خپل ځای کې نو غواړئ چې یو بل څوک د تاسو پر ځای یا تاسو لپاره دا میلونه دریافت کړي چې هغه سړی دا میلونه کله چې ګوري هغه بیا اجازه نه لري چې تاسو میل خلاص کړي نو هغه دلته ساتي او تاسو ته لیږي چې تاسو په خپل هغه خپل میل خلاص کړي چې وګوري چې تاسو څه شی راغلی د USCIS یا د کوم بل ادارې لخوا. A street address consists of the number of the building or the home, the name of the street type, like street or road or avenue, and your apartment, unit, or floor number. An apartment or unit or floor number is used when there's more than one living space in a particular building. تاسو په فورمونو کې تاسو که وګورئ تاسو نه سوال کړی چې خپل د بلډینګ نمبر د سړک نمبر او د سړک نوعیت او اپارتمنټ چې نمبر ولیکئ نو تاسو خپل د کور نمبر یا بلډینګ نمبر لیکئ ورپسې خپل د سړک نمبر خپل د سړک نوعیت چې هغه رود ده ایونیو ده که سټریټ ده چې درې واړه سره تفاوت لري. نو بیا هم که تاسو اپارتمنټ کې اوسېږئ نو هغه د خپل اپارتمنټ او یونټ نمبر یې باید ولیکئ چې په کوم یونټ کې په کوم بخش کې په کوم منزل کې تاسو ژوند کوئ. لکه فرض مثال اپارتمنټ 23 په 23 یونټ باندې یا په 23 قسمت باندې ژوند کوم چې په 5 منزل کې ده. Then you have the city, which can be one word or more than one word. For instance, Los Angeles, New York,
Fremont, or Arlington. Then you have the state, one of the 50 United States, or Washington, D.C. Then you have the zip code. The zip code is a 5-digit number the post office uses to deliver the mail. په بل بخش کې تاسو ښار، ایالت او زیپ کوډ لرئ. په ښار کې چې سیټي ورته وایي، تاسو کولی شئ چې تاسو ښار یو نوم، دوه یا زیات نومونه ولري. فرض مثال که تاسو ښار لاس انجلس وي، دوه کلمې دي. که تاسو ښار نیویارک چې بیا هم دوه کلمې دي، یا فریمونت یا ارلینګټن چې یوه کلمه ده. په سټیټ کې په امریکا کې 50 ایالتونه دي، او یا که تاسو واشنگټن ډي سي کې اوسېږئ، خپل هغه د سټیټ نوم لیکئ. په زیپ کوډ بخش کې زیپ کوډ هغه 15 عددونه دي چې د امریکای پوسټ افیس استعمالوي چې تاسو ته میلونه در ولېږي. Gender. You have two choices, male or female. If gender or gender identity is relevant to your case, please include this in your statement. Discuss this with your attorney or accredited rep. You will likely also talk about it with your interview, at your interview. جندر یا جنسیت، تاسو کولی شئ چې میل یا فیمیل استعمال کړئ. که میل هستې میل او که فیمیل هستې فیمیل. او که تاسو بیا هم نور مشکلات لرئ خپل د جنسیت په باره کې، او یا داسې تاسو کیس داسې ده چې تاسو جنسیت پورې تړون لري چې LGBT کسان ورته وایي او نور مسایل دي، نو تاسو کولی شئ چې خپل د وکیل سره په دې اړه وغږیږئ او د هغه خپل جنسیت په باره کې خپل کیس مرتب او تنظیمي کړئ. Your marital status is either married, single, divorced, or widowed. Marriage in the United States is married. An engaged person is not married in the United States. تاسو مدني حالات، که تاسو واده شوی یاستئ نو تاسو میریډ کې راځئ. که تر اوسه واده هم کړی نه، که تاسو سنګل کې راځئ، او یا طلاق هم اخیستی ډیورس کې، او یا خدای نخواسته کډه یا میړه له نړۍ نه تللي، نو هغوی ویډیو کې راځي. خو یو خبره په ذهن کې ولرئ چې په امریکا کې هغه کسان چې هغوی واده تر اوسه نه وي کړی، صرف نامزاد یي، هغوی میریډ کې نه راځي، هغوی لا سنګل حسابېږي. Dates on forms. The U.S. dates are written in month, day, year format. Most of the world uses day, month, year. It is important that your dates are in U.S. format. The current year is 2022. د نیټه مربوط شیان چې دي هغه هم باید ډېر په ذهن کې ولرو چې مهمه خبرې دي. د نیټه فارمات په امریکا کې داسې ده چې اول میاشت، بیا ورځ، بیا کال ده. خو په اکثره نور ممالکو کې اول ورځ، بیا میاشت، بیا کال. خو تاسو که فورمونه ډکوئ نو دا باید په ذهن کې ولرئ چې د امریکا فارمات پکې استعمال کړئ. On the form, sometimes it will ask you for month and day and year in 4 digits, and sometimes it will just ask you for month and year in 4 digits or in the year in 2 digits. Just make sure that you watch the form and give the people that are asking you what they want. د نیټې مثالونه، تاسو چې کله خپل نیټه یا د هر څه نیټه چې ضرورت په فورم کې لیکئ، نو څو خبرې په ذهن کې ولرئ. وګورئ چې اول فرض مثال ده MMDD او YYYY، یعنی MM په دې مطلب چې تاسو میاشت چې لیکئ بس یو حرف باید نه، دوه حرف باید وي، او ورځ چې باید لیکئ دا هم باید دوه حرف وي، او کال چې لیکئ باید دا 4 حرف وي، لکه 2022، لکه 2022، 2021، یعنی 4 عددونه دي. بیا هم داسې مثالونه هم راځي یا داسې ځایونه هم راځي چې له تاسو نه پوښتنه کوي صرف میاشت او کال، چې میاشت باید 2 عدد دي لکه MM، او کال باید 4 عدد دي. دلته لیکلی چې لسم میاشت 2015. او ځینې وخت هم داسې سوال له تاسو نه کېدای شي پوښتنه وکړي چې هلته بیا په معلومات بخش کې صرف داسې لیکلی چې میاشتې باید 2 عدد او کال هم باید 2 عدد دي. لکه فرض مثال میاشتې باید
صفر اته باید ولیکل سي چې دلته اته لیکل شوی د اشتباه ده باید صفر اته ولیکي او کال چې 2012 ده صرف موږ تاسو دغه 12 لیکو یعنی آخري دوه قسمت لیکو یعنی پورا 2 صفر یو 2 چې 2012 سره جاسي نه لیکو صرف 12 لیکو ولې په دې چې موږ نه پوښتنه کړې موږ لمونږ نه غوښتي چې صرف آخري دوه د دې ولیکي لکه 12 Your date of birth. If you believe your birth date is incorrect on your documents, you need a birth certificate or other documents that support your claim. که تاسو سوچ کوئ چې تاسو د زیږیدنې نیټه اشتباه ده نو تاسو باید دا صحیح کړئ او د صحیح کولو لپاره تاسو د برث سرټیفیکیټ یا د زیږیدنو هغه ورقه باید له تاسو سره یا بل اسناد ولرئ چې دا باید تایید کړي چې تاسو د زیږیدنې نیټه غلطه ده او څنګه چې تاسو غواړئ هغه پکې ولیکئ. Your city and your country of birth. If one of your documents has incorrect city, region, or province, write the actual one and you can explain it at your interview. Just because a mistake was made on a document does not mean that where you were born has suddenly changed. که تاسو په اسنادو کې تاسو د زیږیدنې ځای اشتباه شوی یا تاسو ولایت اشتباه شوی پکې یا تاسو دین پکې اشتباه شوی مشکل نشته تاسو کولای شئ چې هغه اصلي ولیکئ په دې فورمو کې خو به باید تاسو په انټرویو کې دوی ته معلومات ورکړئ چې ولې ته اصلي ځای په فورم کې یو څه ده او په ورقه کې بل څه نو تاسو باید تشریحات بیا د انټرویو په وخت کې هغه کس ته ورکړئ. Your present nationality or citizenship. You should all be citizens of Afghanistan now. But if not, write down your present nationality. که تاسو اوس د افغانستان تابعیت لرئ او د بل هیواد تابعیت هم ترلاسه کړی نه ده نو تاسو باید د تابعیت په برخه کې افغانستان ولیکئ او که تاسو تابعیت له بل هیواد نه امریکا نه یا د بل هیواد نه تاسو باید یا کاناډا نه یا بل هیواد نه تاسو باید خپل هغه تابعیت دغه هیواد نه ولیکئ. Your nationality or your citizenship at birth. Put down the nation in which you were a citizen when you were born, likely Afghanistan. But if you were not born an Afghan citizen, write down your citizenship when you were born. که تاسو په افغانستان کې زیږیدلی نو تاسو معلومه خبره ده چې د افغانستان تابع کیږئ او د افغانستان تابعیت لرئ او که تاسو کوم بل هیواد کې زیږیدلی یاستئ لکه پاکستان ایران او تاجکستان او نور ملکونو تاسو باید د هغه ملک نه خپل د زیږیدنې ورقه باید ولرئ کېدای شي هغه پکې استعمال کړئ هغه هم تاسو استعمالولی شئ. Your race, your ethnicity, or your tribal group. تاسو قومیت تاسو قوم تاسو نژاد او تاسو د پوستکي رنګ. This question is easy for some and difficult for others. If you struggle to understand your identity, write what you identify with. Your identity is important because many asylum claims are based on one's racial or ethnic identity and how your identity may bring about the persecution you claim to suffer. If you are unsure about your identity, that is a perfectly fine response. تاسو د نژاد د قومیت او یا د تاسو د پوستکي رنګ دا په اسایلم یا په کډوالۍ کې ډیره مهمه برخه ده چې تاسو ټول فارم کې دیسي تاسو د نژاد لپاره تاسو ولې په دې چې له مختلف نژاد نه استئ نو مشکل سره مخامخ استئ یا تاسو قومیت بیل ده دغه سره مشکلات سره مخامخ استئ دا کې دیسي تاسو لپاره ډیره مهمه برخه خو تاسو کله چې خپل فورم ډکوئ په دې کې ډیر زیات تاکید وکړئ چې تاسو له کومې برخه نه یاستئ خو ځینې خلک داسې هم دي چې نه پوهېږي چې له کوم نژاد نه له کوم قوم نه او یا د پوستکي د کوم هغه نه راځي نو دا کولی شي چې خپل هغه اصلي معلومات باید دقیق ترلاسه کړي باید فورمونه ډکې کړي. Here are some examples. Pashtun, Tajik, Uzbek, Hazara, Sadat, Turkmen, Nuristani,
Mughal, Omar, Waki, and Dards. دلته څو مثالونه تاسو ته وړاندې کوو د قومونو لکه پښتون، تاجک، ازبک، هزاره، سادات، ترکمن، نورستاني، پشهي، پامیري، سیک، هندو، قرغیز، عرب، گجر، مغول، اورمور، واخي او دارتس. Next, we'll talk about your religion. اوس تاسو د مذهب په اړه غږیږو. Write whatever you consider your religion to be. You can say generally Islam, or you can be more specific, Islam Shia or Islam Sunni. You could also say Buddhist if you're a Buddhist, and Christian if you're a Christian, or you could even say none. تاسو دین په اړه که تاسو له افغانستان راغلی یاستئ نو اکثرا الحمدلله چې مسلمانان دي هغوی لیکلی سي چې اسلام، او که ځینې خلک بیا شیعه هغه غواړي چې نور مشخص ولیکي هغه لیکلی سي چې اسلام داش شیعه. که تاسو سنی یاستئ تاسو هم دا لیکلی سي چې اسلام داش سنی، مشکل نشته. درې واړو کې چې سره رقم لیکي که صرف اسلام لیکي که کټګوري ورسره لیکي مشکل نشته. لکه صوفي هم که څوک کوسي نو لیکلی سي. او ځینې خلک چې بودیزم دي، عیسوي دي او یا بیخي دین نه لري هغه لیکلی سي چې بودیزم، کرسچن or none. Immigration court proceedings. اوس د مهاجرتي یا کډوالۍ د محکمو په اړه غږیږو. Most of you have not been in immigration court proceedings. Probably none of you have been in immigration court proceedings. Therefore, the proper box to check for 18 is letter A. I have never been in immigration court proceedings. په 13 سوال کې موږ تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو آیا مخکې له دې نه هم په د امریکې د کډوالۍ له محکمو سره هلته تللی یاستئ تاسو یا هلته قضیه هم درلودو که نه. خو اکثرا هغه کسان چې له افغانستان راغلي خصوصا په اګست او سپتمبر 2021 کې چې راغلي دوی تر اوسه پورې هیڅ چېرته د امریکې د کډوالۍ محکمه ته نه ده تللی او یا هم تر اوسه پېښ شوی نه ده. نو تاسو کولی شئ چې تا ای چک باکس کوئ چې زه تر اوسه بیخي د امریکې د کډوالۍ محاکمو ته تللی نه یم. For question 19, it requires you to find your I-94 information. An I-94 is a record of all your entries into and exits out of the United States. You may wonder, how do I find my I-94 information? 19 نمبر سوال تاسو نه د I-94 یا I-490 فورم په باره کې پوښتنه کوي. تاسو چیرته که امریکې ته راځئ او یا له امریکې نه ووځئ نو دا همیشه تاسو په ریکارډ کې ثبتېږي چې ورته I-490 ورته وایي. که تاسو دا فارم لرئ ډېره ښه خبره ده، که نه لرئ کیدای شي تاسو په ذهن کې دا سوال وګرځي چې I-490 فارم څه شی دی. One way is you can use the internet, or you can use the facial recognition app CBP1. دوه لارې دي. تاسو کولی شئ چې د خپل د I-490 فارم د ترلاسه کولو لپاره په انټرنیټ کې ورپسې سرچ وکړئ او سایټ ته یې لاړ شئ، خپل معلومات واچوئ او خپل I-490 فارم ترلاسه کړئ. او یا هم تاسو کولی شئ چې په آیفون، په سامسنګ، په هر نور ټلیفونو کې CBP1 اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او هلته خپل ټول معلومات واچوئ. نو هغه چې خپل مخ ته رانږدې کړئ تاسو عکس نیسي، د عکس له طریق نه پیدا کوي چې ته څوک یې، کله امریکې ته یې نه رسوئ، ټول یې تاسو معلومات راباسي. Here's an example of what the CPB1 app looks like. دا د CBP1 مثال ده. که تاسو هم غواړئ چې ډاونلوډ کړئ نو رنګ یې همدغه شان دی. You can also search the internet for the I-94. لکه څنګه چې تاسو ته مې ویلي که تاسو غواړئ چې I-490 فورم په د انټرنیټ له لارې نه پیدا کړئ نو تاسو په ګوګل کې د I-490 ریزلټ پیج ولیکئ او دا به تاسو ته راځي. نو په دغه باندې به کلیک وکړئ په official website باندې چې لیکل شوی ده I-490-official website. Then you click Get Most Recent I-94.
په هغه سایت کې چې مخکنی صفحه کې مې ویل په هغه باندې چې کلیک وکړئ دغه صفحه تاسو ته خلاصېږي چې دا صفحه تاسو ته خلاص شو تاسو بیا باید get most recent I-94 باندې کلیک وکړئ. Fill in the information. Use your passport number. If you do not have a passport, then use your tazkira number. If you have neither passport nor tazkira, use your A number. Then click next. دا صفحه چې تاسو ته خلاصېږي خپل نوم تخلص خپل د زیږیدنې نیټه دلته واچوئ. که تاسو پاسپورت لرئ خپل د پاسپورت نمبر که نه لرئ خپل د تذکره نمبر پکې واچوئ او د هغې هېواد چې د تذکرې تاسو ایشو کړی وو یا پاسپورت د هغه نوم ولیکئ چې افغانستان پکې راځي او نیکسټ باندې کلیک وکړئ. This is what an I-94 results page looks like. کله چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ نو دغه صفحه تاسو ته خلاصېږي چې دا د تاسو د I-490 فورم یا I-94 فورم همدغه ده چې دلته ټول تاسو معلومات لکه A نمبر لکه د زیږیدنې نیټه کله تاریخ کوم تاریخ باندې تاسو امریکای ته نه سوای سي او د I-94 ریکارډ نمبر. Now we'll go back. No, sorry. Now we'll go back to the form. اوس به بیرته لاړ شو فارم ته. So question 19A is straightforward. When did you last leave your country? You should know this date. It was the date you got on the plane. سوال نمبر 19A دا هغه سوال ده چې ډیره ساده سوال ده. له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو کله خپل د هېواد نه وتلی یاستئ. نو دا هر څوک پوهیږي چې کله له هېواد نه ووته او کله په طیاره باندې سپور سو او امریکې خواته راغلی نو ډېرې به یا تاریخ ورته به نیټه یې معلوموي. The next B is asking for your I-94 number, which is on your I-94 results page. 19 نمبر B سوال تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو خپل د I-94 نمبر پکې واچوئ. مخکنی فورم کې چې د I-94 فورم وو په هغه کې تاسو وګورئ چې اول نمبر باندې تاسو د I-94 نمبر ده نو هغه نمبر به دلته تاسو لیکئ. See, there it is. دا هغه یو نمبر ده. دا تاسو د I-94 ریکارډ نمبر ده چې هلته اچوئ. First letter C, you want to put in the date you arrived in the United States. د 19 سوال د سی په برخه کې تاسو هغه تاریخ لیکئ چې تاسو امریکې ته راغلی او امریکې خاورې ته اننسوئ. The place where you landed, which is probably going to be Washington, D.C. تاسو هغه ځای چې امریکې په کوم ایالت کې اول ځل لپاره تاسو طیاره نشست وکړو نو کېدای سي هغه اکثرا واشنگټن ډي سي اوسي. Your status, which is OAR. تاسو status یا تاسو حالت چې تاسو په کوم حالت باندې راغلي که څوک ایس آی وي خپل ایس آی وي لیکي که څوک او پرولی په حیث راغلي نو هغه لیکي چې OAR/Afghan parole. And the date status expires, which is usually 2 years after the date you arrived. او تاسو تاریخ چې کله تاسو تاریخ خلاصيږي یعنی هر هغه څوک چې افغانستان راغلي او امریکای ته نه نسوي دوی په پاسپورت په آخري صفحه باندې یو سټامپ لګول شوی ده. په هغه سټامپ کې تاسو وګورئ چې تاسو آخري نیټه یعنی د څومره وخت لپاره تاسو اجازه لرئ چې په امریکا کې اوسئ هلته لیکل شوی چې د اکثره کسانو لپاره 2 کال ده. You can find all this information or most of this information on your I-94 results page. تاسو کولای شئ چې دغه ټول معلومات او یا ځینې داسې معلومات په خپل د I-490 فورم کې پیدا کړئ. Question 20 is what country issued your last passport or tazkira? شلم نمبر سوال تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو پاسپورت یا تاسو تذکره په کوم هیواد کې چاپ شوی وو. It's likely Afghanistan. دا خو معلومدار خبره ده چې افغانستان ده. Again, write your passport number in number 21. Again, if no passport, then put your tazkira number. If neither, then put your A number. Note, you do not have a travel document number. د 21م سوال تاسو نه پوښتنه کوي چې خپل پاسپورت نمبر واچوئ. که تاسو پاسپورت لرئ خپل پاسپورت نمبر که نه لرئ خپل د تذکره نمبر. که تاسو پاسپورت او تذکره هیڅ شی نه لرئ نو خپل د A نمبر یا Alien Registration نمبر پکې واچوئ.
خو د خبره په ذهن کې ولرئ که بل سوال کې موږ تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو travel document number نو موږ تاسو travel document number نه لرو هغه N/A ده. So you don't have to put anything in the red part. د هغه بخش چې دلته په سور ساحه لیکل شوی ده یعنی سور خط پیکش کړی په دغه بخش کې نو تاسو دلته هیڅ شی مه لیکئ. Your number 22 asks for an expiration date. If your passport has or will expire, write down the expiration date regardless of what it is. If you have a task year or an A number, you can put in NA. که د 22م سوال په برخه کې له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو د پاسپورت د ختمېدو نیټه څه ده. که تاسو پاسپورت لرئ دلته خپل د پاسپورت د ختمېدو نیټه واچوئ او که تاسو پاسپورت نه لرئ د تذکره یا بل تذکره سره امریکا ته راغلی یاستئ نو دلته تاسو N/A ولیکئ یا تاسو کولی شئ تاسو خپل A نمبر هم دلته واچوئ. 23 asks for your native language. 23م سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو اصلي ژبه څه شی ده. Some people grew up with more than one native language. Write the one with which you are most comfortable. If your native language has specific dialects, you can indicate that here. The reason this is so important is because the asylum office is going to be relying on this information to conduct your interview. په دې سوال کې له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو اصلي ژبه څه شی ده. خو تاسو ځینې کسان هم داسې شته چې هغوی یوه دوه یا درې ژبو سره بلدتیا لري په افغانستان کې. تاسو چې کومې ژبې سره ډېر زیات علاقه لرئ یا په هغه ژبه باندې ښه صحیح بلد یاستئ نو هغه ولیکئ چې ما نیټیف لانګویج ده. په دې چې تاسو کله چې انټرویو ته ځئ دغه تاسو د ژبې لپاره یا تاسو د نژاد لپاره کېدای شي ډېر زیات سوالونه له تاسو نه پوښتنه وکړي. Fluency in English. Fluency means the ability to speak or write a foreign language easily and accurately. Also, the ability to express oneself easily and accurately. څلورویشتم نمبر سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې fluency in English دا په دې مطلب ده چې که تاسو په انګلیسي کې پوهیږئ یا که نه. که په انګلیسي کې پوهیږئ نو تاسو دلته لیکئ چې تاسو انګلیسي څومره ده. که یس لیکئ دا په دې مطلب چې زه په انګلیسي باندې فلوینټ یم او انګلیسي باندې ښه صحیح خبرې کولی شم. او که تاسو لیکئ چې نو دا په دې مطلب ده چې تاسو په انګلیسي باندې بلد یاستئ خو خبرې کولی نه شئ. کېدای شي څه مشکلاتو سره مخامخ شئ چې انګلیسي غږېدی نه شئ. نو اکثرا خلک لکه چې ریسنټلی راغلي هغوی کېدای شي یو څه ناڅه په انګلیسي پوه شي نو هغه کولی شي چې یس کلیک کړي. There is only yes or no. There is no kind of. Check what feels right for you. Do not be embarrassed to say no if you are not fully fluent in English. One of the risks of saying you are fluent in English is there may not be an interpreter in your interview. که تاسو دلته یس کلیک کړئ نو یا نو کلیک کړئ خو مشکل نشته. یعنی یس که کلیک کړئ په دې مطلب چې تاسو ښه په انګلیسي باندې پوهیږئ او نو یعنی په دې مطلب چې په انګلیسي باندې هیڅ نه پوهیږم. خو مګر متاسفانه دلته کوم آپشن د کایند اف یعنی مطلب یو څه ناڅه پوهیږم په هیڅ نشته. که تاسو غواړئ چې په انټرویو کې یو کس د ترجمان په حیث تاسو رایي نو تاسو باید نو کلیک کړئ. او که غواړئ چې ترجمان نه وي تاسو په خپل مشکل په انګلیسي باندې حلوی شئ د انټرویو په وخت کې نو تاسو کولی شئ چې بیا یس کلیک کړئ. 25 asks, are there any other languages you can speak fluently and without trouble? 25م نمبر سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو په نورو ژبو باندې هم خبرې کولی شئ که نه. At the bottom of the document is for office use only. There is no need to write anything in here. په آخري قسمت کې دلته لیکل شوی ده چې تاسو دلته کار مه لرئ ولې په دې چې دا د دفتر د استعمال لپاره ده د USCIS د افیسرو د استعمال لپاره ده نو تاسو دلته هیڅ شی مه لیکئ دا خالی پرېږدئ. This ends the part 1.
we will let you know where to find part 2. Thanks for watching. Bye. دا د اولنۍ برخې د پایلې ټکی ده. نو تاسو ته دویمه برخه هم ریکارډ کوو او تاسو ته بیا وایو چې تاسو څنګه هغه پیدا کوئ. مننه.